لیکن دې مالدارانو پر خپل مال باندې لاسونه نیولې دي او دغه مال د دې لپاره د فتنې یو ذریعه جوړه شوې ده چې نه مسکین په آباد، نه خپل ځان په آباد، نه اولاد په آباد، آن تر دې چې د ده نه پاته سي د ده قریبان بیا عیاشي کوي، ټول عذابونه یې درته روان دي. چا لرې دی؟ زوی لرې دی، ورور لرې دی، د هغه ورور د هغه زوی د وجې څخه به ته جهنم ته روان یې. مال تا ډېر کړی دی، لاس تا تڼاکې کوي، سترګې تا ورباندې روښې پاته کړی دی، همیشه ورباندې ویش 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 وې، شپه او ورځ پر ځان یې وکړې وه، عیاشي جنون اولاد کې کوي که نه. دغه مال ستا دپاره فتنه ده که نه؟ دا ستا دپاره فتنه دی دا مال، دا عذاب دی د الله تبارک وتعالی، او دا ستا دپاره هم د عذاب ذریعه ګرځي. نو نبي علیه صلات وسلام فرمایي خپل مال د هغه دی چې تا وخوړې، خپل مال د هغه دی چې تا په ځان باندې مصرف کړي، او خپل مال د هغه دی چې تا د الله په لار کې خرڅ. نو لهذا مؤمنانو دا د الله جل جلاله دپاره مال مصرفول، مال لګول، دا د ټولو عظیم عبادت دی او دا د ټولو بهترین عمل دی. اوس که سړی راولاړ شي ډېر مال سرمایه جمع کړي که نه، هغه په لکو په عربو لري، لیکن هلته نور مسکینان هم ورسره آباد دي، غریبان هم ورسره آباد دي، مدارس هم آباد دي. دا هېڅ عیب نه دی، دا د الله تبارک وتعالی نعمت دی. تاسو وګورئ که چیرې مال دا د بندګانو سره شایل یا د بندګانو دپاره مهم شی وی، د الله د رسول به د ټول زیات مالدار وی. عایشه رضی الله عنها فرمایي د نبي علیه وسلام بیبي زموږ ستاسو مور ده که نه، هغه فرمایي وایي قسم په خدای داسې په وار وار دومره وخت راغلی دی چې په میاشتو میاشتو به موږ کور کې خرما او د هغه رقم اوبه څښلې، بل شی به نه و، زمزم او خرما به مو څښل، په دې به مو ګزاره کوله. په میاشتو میاشتو به زموږ په کور کې اور نه دی بل څه. دا څوک دی که نه؟ سید الانبیاء، سردار کونین د الله محبوب دی، هغه په لوږه باندې کفایت کې ګزاره کوي. خو بیا هم دومره سخي دی کله چې دته یو څوک راځي د یو شي مطالبات ونه کوي، یا رسول الله پلانکی مجبوري لرم، پلانکی ضرورت لرم، یو شی راکړه. د الله رسول څه ورته وایي دلې ودرېږ، په خپل کور کې شی نه لرې، هېڅ نسته، ځې د بل چا نه په قرض باندې اخلي، د هغه سړي ته راوړي او ورکوي، د ده حاجت ورپوره کوي. دومره زیات سخي و.